Next topic zamanga de chemical reactions of alkali metals with oxygen. Alkali metals group first A elements چې کله oxygen سره reaction کوي نو they form their respective oxides. نو topic شروع کو chemical reactions of alkali metals with oxygen. The alkali metals reactivity discuss کو او دا غي chemical reaction د oxygen سره ډیر important topic دی ډیر زیات په دې کې داسې خبرې دي چې هغه ډیر نه وي دي نو خپ آرام باندې خپ غور باندې دی بورډ ته ګوري بورډ اټینډ کوي او ایکسپلینیشن زیات تر پک کوي. alkali metals more reactive دي. alkali metal group first A elements of periodic table except hydrogen non metal دی باقی ټول metal دي sodium lithium sodium potassium rubidium cesium and francium چونکه radioactive دی نو داغي reactions control کول مشکل دي. نور دا top elements lithium sodium potassium rubidium and cesium د دې chemical reactivity موږ وایو د oxygen سره. نو alkali metals are very much reactive. دا که فرض کا open air کې موږ کیدو کولاو هوا کې نو د oxygen of the air سره reaction کوي او د دې پر top surface باندې د oxide یو کوټ جوړیږي یو تہ جوړیږي یو لیر جوړیږي. یا که open air کې دا موږ کیدو نو دا نمی واټر ویپر چې کوم په دې ایر کې موجود دي اټماسفیر کې موجود دي نو دا غي سره هم ریاکشن کوي او میټل هایدروکساید جوړي او دغه هایدروکساید یو کوټ یو ته په دغه میټل د پاسه ډیپوزټ کیږي. نو د دې وجه نه دی بوک یو لفظ لیکل دی چې د ټارنش ان ایر ټارنش لفظ لیکل دی الکلی میټل چې څومره دي نو د ټارنش ان ایر open air کې دا tarnish کیږي. what tarnish means tarnish مطلب سره loss of color د دې چې کوم bright color دی د metal خپل یو luster چمک پکې د دې هغه چمک ختم شي due to the formation of an oxide coat or hydroxide coat. نو loss of color ته tarnish لفظ استعمال شوی دی یا it means dull color چې دا غي لوکینګ خنۍ برایټ نه بلکې هغه ډلی بیکاره کلري. نو د دې وجینا زیاتر چې کله لیب کې مونږه الکلی میټل ځان سره سیب کو ساتوي نو لیتیم سوډیم او پوټاشیم دا موږ په کیروسین آیل د کې سٹور کو دې سره دا ریاکشن نه کوي. کیروسین آیل نان پولر دی او هغه reactivity کم ده انرټ دی او روبیډیم او سیزیم دا موږ سٹور کو په سیلډ باټلز کې دا سه باټل چې هغه مکمل سیلی چې هغه ته اټماسفیریک اکسیجن یا اټماسفیریک واټر ویپرز نشي انټر کېدی نو انتهایی ریاکټیو دي. بل خبره پکې دا چې د الکلی میټلز ریاکټیویټي انکریزز فرام ټاپ ټو باټم د دې ریاکټیویټي سیوا کیږي. ریاکټیویټي انکریزز فرام ټاپ ټو باټم ان ا ګروپ مطلب په ټاپ باندې لیتیم د دغه ریاکټیویټي کم ده سوډیم ریاکټیویټي سیوا ده and so on. مین ریزن څه دی وجه څه ده As we go from top to bottom in a group, the number of shell increases, atomic size increases, the distance between valence electron and nucleus increases, attractive force decreases, and hence the valence electron can be easily removed. Last shell کې چې کوم electron دی په اسانه لوس کېدی شي. دا غیر لپاره لږه انرژي پکار ده ionization انرژي کمه ده نو په دې باندې easily positive charge راځي. مطلب باټم ته الکترو پازیټیویټي سکیږي انکریز کیږي.
نو چې څومره ایزیلی پازیټیو چارج کریټ کیږي هغومره به ایزیلی دا د یو الکترونیګیټیو اټم جست لایک اکسیجن سره ریاکشن په اسانه کوي. نو دغه بیسیک بیکګراوند شو د الکلی میټلز لپاره. اوس راځو د ریاکټیویټي طرف ته چې دا ریاکشنز کوي نو څه به جوړوي. د دې به پروډکټ صحیح ظاهري خبره ده چې میټلز دی الکلی میټلز اکسیجن سره ریاکشن کوي د دې پروډکټ به صحیح اکسایډز وي. پروډکټ به اکسایډز وي. نو فارمیشن اف اکسایډز به کیږي. formation of oxides. What are oxides? Binary compounds of oxygen. Binary compounds of oxygen. Binary compounds of oxygen are called oxides. And what are binary compounds? Compounds made up of two elements only. Compounds made up of two elements only are called oxides. Oxides به جوړیږي او 3 types of oxides به جوړیږي. د oxides قسمونه ډیر دي خو دلته به زموږ سره 3 قسمونه جوړیږي. normal oxide, peroxide and superoxides. په ټاپ باندې سوډیم او دا چې کله موږ دې ریاکشن کوو نو ایکسس اف اکسیجن وي. نو زه سمپل خلاصه لیکم په ټاپ باندې چې لګي لیتیم دی بیا سوډیم دی پوټاشیم روبیډیم او سیزیم. فرانسیم اومیټ کوي. لیتیم فارم normal oxide with excess of oxygen. Sodium form both normal oxide as well as peroxide. خو چونکې دلته لفظ لیکلی شوی دی چې excess of oxygen وي نو بیا سوډیم څه جوړوي peroxide جوړوي او که نارمل اکسیجن مطلب limited supply of oxygen نو بیا خو نارمل اکساید جوړوي. خو سوډیم can form both normal oxide as well as peroxide depends upon the concentration of oxygen. د اکسیجن په concentration depend کوي. نو سوډیم form peroxide excess of oxygen سره دا پر oxide جوړي. Potassium, rubidium, cesium and francium, all these 3 form superoxides. دا خلاصه شو. Lithium form normal oxide, sodium can form normal oxide as well as peroxide depends upon the concentration of oxygen, and as we know that at the bottom reactivity increases. So the bottom members potassium, rubidium and cesium can form superoxides. دا به superoxide جوړي. Next بیا what are normal oxides? Revise کومه already previous lectures کې موږ ویلي دي. Normal oxides those binary compounds of oxygen in which the oxidation state of oxygen is -2. Oxidation state of oxygen is equal to normal. The oxygen oxidation state normally -2 دی. Oxygen belongs to group 6A of periodic table. Last ټیل کې به څو الکترونی 6 کمپیوټ کېږي په 100 په 8 کمې د 100 دی د 2 څومره به ګین کوي 2 چې 2 الکترون څو ګین کوي کم چارج به راځي -2 دا د نارمل سټیټ دی ځکه دې ته نارمل اکسایډز وایي. peroxides those oxides in which the oxidation state of oxygen is equal to -1. چې پاګه د oxygen oxidation state صحیح -1 دته به وایي peroxides. And those binary compounds of oxygen in which the oxidation state of oxygen is -1/2 -half ډېر امپورټنټ دی. دې باندې پوهیږم چې -1 څنګه راځي -2 څنګه راځي سټرکچر به څنګه وي نو خو په غور باندې ګورئ ډېر امپورټنټ لیکچر دی دا خو د اکسایډز خبره شوه. اوس د هغې ریاکشنز طرف ته ځو ځکه چې ټاپک زموږ دی chemical reactions of alkali metals with oxygen and the formation of normal oxide, peroxide and superoxides. Start all with the lithium. The first one is lithium. When react with oxygen, excess of oxygen. Lithium oxide به جوړي اول صرف combine کوي دا elements combine کوي
بیا د فارمولې درې سټیپس دي فارمولې چې لیکي درې سټیپس دي یو سټیپ دا دی چې رائټ ډاون پازیټیو آین ټو د لیفټ سایډ پازیټیو به چېرته لیکئ لیفټ ته نیګیټیو به رائټ ته لیکئ نو وی نو دیٹ لیتھیم از د ایلیمنٹ اف ګروپ فرست اے دا د ګروپ فرست اے د ګروپ فرست اے ایلیمنټس په لیفټ سایډ باندې د پیریاډک ټیبل او رائټ ته جنو سایز کمیږي نو چې په لیفټ دی سایز یې غټ دی دا الکترون لوزر دی په دې پازیټیو چارج راځي ځکه ما لیفټ ته ولیکو اکسیجن 6A ګروپ کې دی او رائټ ټو د پیریاډک ټیبل دی د دې وجې نه سایز به وړوکی الکترون به گین کوي ما رائټ ته ځکه ولیکو لیتھیم یو الکترون لوز کوي +1 اکسیجن 2 گین کوي -2 اول می پازیټیو لیفټ ته ولیکو نیگیټیو رائټ ته بیا په پاسه چارجز دا چارجز 1 او 2 دي ان ایکوال دي بیا به موږ کراس کوو هغه 2 بدلتي ولیکي او دا 1 به دلته ولیکي دا 1 لیکلو ضرورت نه نو فارمولا شو لیتھیم اکساید Li2O بیلنس کوي اکسیجن موږ سره دی 2 رائټ سایډ ته دی 1 کویفیشنٹ 2 سره ایډ کوي چې دا 2 شي د اکسیجن د 2 د کویفیشنٹ لیکلو سره 2 2s are 4 لیتھیم شو it will be multiplied by 4 اوس لیتھیم اکساید چې جوړ شو د دې سټرکچر بدای چې اکسیجن خو 2 الکترون گین کوي اکسیجن لاست شیل کې الکترون دي 6 الکترونز دي د دوه کمې دي نو یو الکترون گین کی داغه د وجې نه -1 چارج بل الکترون گین کی داغه د وجې نه -1 چارج از ا هول -2 چارج یو لیتھیم آین کوم چې الکترون لوز کی هغه دیته اټریکټ شي او بل لیتھیم آین چې دی نو هغه د دې سره نو په دې طریقه باندې Li2O جوړیږي اکسیجن -2 دی نو د هغې د بیلنس لپاره 2 لیتھیم آین راشي د 2 الکترون گین کوي یو الکترون ورته یو لیتھیم ورکي یو الکترون ورته بل لیتھیم ورکي نو دیس از د سټرکچر اف نارمل اکساید یا لیتھیم اکساید سیکنډ ون طرف ته ځو سوډیم ریاکشن کوي اکسیجن سره او دا جوړوي سوډیم پر اکساید Na2O2 this is sodium peroxide right side ته sodium 2 دی left side ته sodium پر 2 باندې ملټیپلای کوي بل موږ لیکلي دي چې peroxides are those binary compounds of oxygen in which the oxidation state of oxygen is -1 اوس دې ته زه نوم لیکم sodium peroxide question دا رایز کیږي the word per means above question طرف ته راځو خو per means above دا پر لفظ د above د پاره راځي په دې کې د اکسیجن د نارمل نه زیات دي لکه نارملی اکسیجن د الکلی میټل د دوه الکلی میټل لپاره یو اکسیجن پکار دی خو دلته یو په ځای دوه دي دوه مور دین نارمل دي نو دا غیر لپاره لفظ استعمالي کی پر اوس دا کوېشن رایز کیږي چې دې ته زه سوډیم اکساید ولې نه لیکم دا پر اکساید مې ولې ولیکم نو جواب خو صرف دا دی چې په دې کې د اکسیجن اکسیډیشن سټیټ -1 دی اوس په پرو کولم غواړي چې -1 څنګه دی -1 څنګه دی نو لږ ګورئ net charge on the compound is equal to 0 during chemical reaction چې څومره الکترون لاس کیږي دومره به ګین کیږي د لاس د وجې نه چې څومره پازیټیو چارج راځي نو د ګین اف الکترون د وجې نه به هغومره نیګیټیو چارج راځي ایکول به دواړه net charge on the compound is equal to 0 sodium we know that fixed oxidation state دی +1 دو سوډیم دی دا غي بشي +2 د +2 د بیلنس لپاره پکار دی -2 -2 د دوه اکسیجن شو یو به بګشي -1 نو دی oxidation state -1 دی نو ځکه موږ لفظ لیکو پر oxide now what will be the structure of sodium peroxide the most important انتهایی امپورټنٹ خبره ده چې sodium peroxide structure به څنګه Na2O2 د دې سټرکچر طرف ته راځو sodium peroxide Na2O2 اکسیجن ته ګورئ اکسیجن لاست شیل کې څومره الکترون دي 6 الکترون دي کلیر ده 1 2 3 4 5 and 6 الکترون دي بل اکسیجن دی هغې سره هم 6 الکترون دي 1 2 3 4 5 and 6 الکترون دي دا خو کلیر شو مخکې ځو بیا دا اکسیجن یو الکترون د بل اکسیجن د یو الکترون سره ایکولی شیر کی نو ایکول شیرینګ اف 2 الکترون نه سنگل کوولنٹ بانډ جوړ شي کلیر ده دا شیر باقی دې سره 5 پاتې شو
1 2 3 4 and this is pept 1 دا 5 دې سره pipe 1 2 3 4 5 1 2 3 4 and this is the pept 1 دا پاتې شو اوس د دې اکسیجن سره الکترون ټوټل سو شو شیرډ الکترون هم کاونټ کیږي شپږ خو خپل یو سره دا کاونټ کوي 7 د دې شپږ خپل یو سره دا کاونټ کوي 7 اوس هم د یو کمې شته کنه یو به دې ګین کولی شي کنه یو به دې ګین کوي چې دا شی کمپلیټ شي نو کم چارج راغی -1 دې در یو الکترون څوک ورکوي سوډیم نو دا سوډیم +1 به دې ته اٹیچي او بل سوډیم +1 به د دې سایډ نه اٹیچي this is the structure of sodium peroxide په دې کې -1 یو پکې کویلنٹ بانډ دی لکه موږ ذهن کې خدا خبرې کنه چې اکسیجن خو 2 الکترون ګین کوي اوس دې یو الکترون ګین کړو دا خو 7 شو بیا هم شیل کمپلیټ نشو نو مطلب دا یو الکترون الته شیر کی 7 پورا شي بیا یو ګین کی نو یو سوډیم آین دیته الکترون پرووایډ کی سوډیم اټم بل دیتا and this is the structure of sodium peroxide ډیر امپورټنٹ خبره ده په دې باندې ډیر سټوډنټس نه پوهیږي ډیره غټه مسله شي دا کیږي څنګه زه مخکې سوپر اکسایډز طرف ته دلته موږ لیکلي دي چې پوټاشیم روبیډیم اینډ سیزیم پام سوپر اکسایډز نو دا سوپر اکسایډ څنګه جوړي او د سوپر اکسایډ سټرکچر وسای د سوپر اکسایډ سټرکچر وسای potassium, rubidium and cesium. When reacts with excess of oxygen, का oxygen पर ढेर मकदार की, the द्रव्यणु product बस same super oxides भाई. KO2, potassium superoxide, RbO2, rubidium superoxide, CSO2, cesium superoxide. Superoxides की the oxygen oxidation state -12 e, -1/2, -1/2. Prove को potassium +1 दे, ज़िक्र ची ये इलेक्ट्रॉन लूज़ कई ग्रुप फर्स्ट के दे, ज़ियात निशी. Fix oxidation state +1 दे, balance द पारा पकार दे -1. -1 द दो oxygen शो, यो पके शो -12, -1/2. और पर ये टूल किम दक्का सीधा -1/2 सेम फार्मूला दा -1/2 पर दे बाइनरी कंपाउंड ऑफ ऑक्सीजन मतलब पर दे ऑक्साइड्स की द ऑक्सीजन ऑक्सीडेशन स्टेट -12 दे -12 दे द बिग कंफ्यूजन दे -12 सा मतलब ये इलेक्ट्रॉन गेन कहीं को -1 दो गेन कहीं -2 -12 मतलब निम इलेक्ट्रॉन बगेन कहीं ना निम ना अवल नहीं खबर खुदा रहा कि हाफ मोल थी मतलब दे कंसेप्ट ऑफ मोल भी यूज करूँ -1 मतलब है कि 1 मोल इलेक्ट्रॉन गेन शो होगा रो नंबर -2 मतलब 2 मोल्स ऑफ इलेक्ट्रॉन गेन शो -12 मतलब दारे कि हाफ मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन हो हाफ मोल बस गेन की नो दैट द मोस्ट इंपॉर्टेंट वन स्ट्रक्चर ऑफ पोटेशियम सुपरऑक्साइड अगेन ऑक्सीजन लास्ट चिल की 6 इलेक्ट्रॉन दी अगर 6 इलेक्ट्रॉन था सुधा से अरेंज कई द 2 4 5 and 6 बियब्बल ऑक्सीजन दे आगे सरो हम 6 इलेक्ट्रॉन्स दी 3 4 5 and 6 बिया ये ऑक्सीजन डबल ऑक्सीजन सरा यो इलेक्ट्रॉन इक्वली शेयर की सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड द सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड दे सर इलेक्ट्रॉन पादिशु 2 4 5 द इलेक्ट्रॉन पादिशु 5 कदा से जुदा जुदा ली कई कदा से लिखे 5 इलेक्ट्रॉन हो गई दे सर हम 5 द हर यो ऑक्सीजन शिल के 7 इलेक्ट्रॉन शु शपग खपल दी यो सर द बलाग शरीक इलेक्ट्रॉन काउंट की 7 इलेक्ट्रॉन ईच उस पोटेशियम ची दे नो द पोटेशियम को इलेक्ट्रॉन यू लूज कई दे मानी कम चार्ज राजी +1 ये इलेक्ट्रॉन यूज को उसका दग ये इलेक्ट्रॉन दे वाली नो बद कम चार्ज रा गए -1 ये भी लूज कर यो बगेन की 1 मोल लूसी 1 मोल बगेन की क्लियर दा या खुद ऑप्शन दे द्वेम ऑप्शन जमन सर दा दे कि दा पोटेशियम कम यो इलेक्ट्रॉन लूज की बद चार्ज राजी +1 अब दासी नो द्वेम ऑप्शन जमन सर दा दे कि दा इलेक्ट्रॉन दा बल ऑक्सीजन वाली दासी अब पिंजो सर खपल शता दा इलेक्ट्रॉन दे वाली मतलब दोनों इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पावर ऑफ अट्रैक्शन दा हो यो शेर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी इलेक्ट्रॉन गेनिंग कैपेसिटी को यवा दा करा नो 50% चांसेस दादी कि दा इलेक्ट्रॉन दे गेन की 50% चांसेस दादी कि दा गेन की
نو بیا د اسانۍ په خاطر موږ څه ولیکو داسې پوټاشیم +1 اکسیجن سنگل کویلنٹ بانډ دی او هیوینګ 5 الکترون دا 5 سره شته داسې اوس که په دې لیکي دا پاتې کیږي که په دې نیگیټیو چارج لیکي هغه پاتې کیږي نو 50% چانسز داسې دي هاف چانسز چې دی گین کی او هاف چانسز داسې دي چې دی گین This is the structure of potassium superoxide. Half chances دا دي نیم 50% چې هغه الکترون دی گین کی خو هاف چانسز ماینس مطلب خو الکترون باندې نیگیټیو چارج یو گینینګ دی نو ماینس هغه د وجې نه لیکو او هاف چانسز د دي نو د دې د اکسیډیشن سټیټ هم ماینس هاف کې دی شي او د دې هم ماینس هاف کې دی شي This is the most important نو چې په دې خبرو پوهیږئ چې نارمل اکساید څنګه جوړیږي پر اکساید سټرکچر څنګه دی او بیا د پوټاشیم سوپر اکساید یا د سوپر اکساید سټرکچر وسنګي او د ماینس هاف مطلب څه دی د ماینس هاف مطلب څه دی اکثر ذهن کې دا راځي چې نیم الکترون وایي نیم الکترون خو نه هاف مول اف الکترون نو هاف مول الکترون ټیک دی دغه جواب ټیک دی خو هغه هاف مول الکترون که دی ګین کوي دی پاتې کیږي که دی ګین کوي هغه پاتې کیږي نو دا 50 چانسز دي هاف چانسز دي چې یو ګین کی او هاف چانسز لري چې بل ګین کی نو دا ډیر امپورټنت خبره ده نه کنه دا خو ځان ایټمونه دي دا خو ځان ایټم دي لکه یو روټۍ ده کنه دوه کسان دي نو شریکه مطلب څه چې دواړو ونیولي خو مطلب دا چې که هاف یو والی هاف بل والی داسې او یاد دې چې دا روټۍ یو کس والی یو اسې پاتې شي خو دا چانسز هم دي چې دا بل کس والی بل اسې پاتې شي نو 50% چانسز داري چې دا یو دا روټۍ والی 50% چانسز داري چې دا بلې والی د دوه لپاره ایکوال چانسز دي ځکه چې د دوه هغه پاور اف اټریکشن الکترون افینټی سره سیم ده دوه سیم ده ٹھیک ده نیکسٹ بیا د ټرند انسټیبিলিټي ټرند انسټیبিলিټي مطلب د اکسایډز په ټاپ باندې نارمل اکساید دي بیا ورپسې پر اکساید بیا سوپر اکساید د دې ټرند چې دی نو سټیبিলিټي ټرند انسټیبিলিټي نو stability of oxides of alkali metals increases from top to bottom چونکه گروپ ته موږ د الکلی میټل خبره کوو او دا گروپ ته په ټاپ باندې lithium de it form normal oxide Li2O bia sodium de with excess of oxygen it forms superoxide next bia potassium the peroxide sodium peroxide jodai potassium superoxide jodai rubidium also form superoxide and cesium also form superoxides اوس د دې اکسایډز اف الکلی میټلز د دې سټیبিলিټي ټرند چې په ټاپ باندې دا نارمل اکساید مور سټیبل دي کنه په باټم باندې دا سوپر اکساید مور سټیبل دي نو سټیبিলিټي به انکریز کیږي فرام ټاپ ټو باټم په ټاپ باندې انسټیبل دي دا سټیبিলিټي به انکریز کیږي فرام ټاپ ټو باټم ریزن څه دی وجه څه ده وجه دا چې په ټاپ باندې کوم لیتیم آین جوړیږي نو دا غي سایز وړوکی دی بیا ورپسې سوډیم آین سایز غټ دی پوټاشیم روبیډیم سیزیم اینڈ سو آن دا غي دا اټامیک سایز کیټایونیک سایز دا انکریز کیږي او چې کیټایونیک سایز انکریز کیږي نو هغه ایزیلی دا اکساید آین لارج سایز اف اکساید آین هغه څه کوي ایزیلی بیلنس کوي نو دی وجه نه ډیو ټو انکریز ان اټامیک سایز ډیو ټو انکریز ان کیټایونیک سایز د کیټاین دا سایز ټاپ ټو باټم سیوا کیږي چې ټاپ ټو باټم سیوا کیږي دا ایزیلی هغه اکساید آین سټیبلایز کوي د اکساید آین سایز هم غټ دی هغه ایزیلی سټیبلایز کوي د دې وجه نه نارمل اکساید آر لیس سټیبل بیا پر اکساید مور سټیبل دي او سوپر اکسایډز آر دی موسٹ سټیبل امنګ آل دی اکسایډز اف پیریډ گروپ نمبر 1 ایلیمنٹس یا الکلی میټل نو سټیبিলিټي با ټاپ ټو باټم دغه کیږي بل دی کې بل ریزن هم دی او هغه دار چې هغه لیټس انرژي خبرم پکې ده لیټس انرژي مطلب چې کله لیتیم آینز داسي لیتیم آین
او دا د اکساید آین سره کمباین کیږي کنه داسې لیتیم اکساید سوري یو اکسیجن وي اکسیجن -2 او بل لیتیم داسې د دې اټریکټیو فورس دی او د دې دی داسې بیا نیکسټ موږ سره دی سوډیم پر اکساید داسې د دې په انټراکشن اکسیجن سنگل بانډ دی په یوم نیگیټیو چارج په بلم نیگیټیو چارج او د دې سایډ نه بل سوډیم آین داسې او بیا پوټاشیم سوپر اکساید دی نو هغه کې آپشن دو دي یو -1/2 دی او بلم -1/2 دی داسې نو دا دې سره انټراکشن کریټ کولی شي بلم کریټ کولی شي the amount of energy released during the formation of 1 mole of ionic bonds between oppositely charged ion is known as lattice energy. چې کله د opposite charge ions په منځ کې یو مول ionic bonds جوړیږي او د دوران کې څومره انرژي ریلیز کیږي this is known as lattice energy. نو lattice energy په دې کیس کې زیاته ریلیز کیږي نو چې انرژي زیاته ریلیز شوه دې مطلب دا دی چې دا پروډکټ انرژي کمه شوه او لو انرژي سټیټ ته موږ څه وایو سټیبل سټیټ ته وایو په دې وجه نه سټیبیلیټي چې ده نو هغه په ټاپ باندې سره سیوا ده لیټس انرژي پکې مین فیکټر دی ځکه چې یو ریاکشن کیږي او پروډکټ جوړیږي نو د پروډکټ فارمیشن مطلب خدای چې دا به مور سټیبل دی ریاکشن به مور سټیبل مور سټیبل مینز چې دا غي انرژي به کم وي انرژي به دا غي کم وي